بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم او وخت مو پخیر. نن سه شنبه دا د روان مریز کال د مرغومی اتلسم او د 2019 میلادي کال د جنوري اتمه په سر کې د مهمو خبرونو سره کېږي. سبا قطر کې طالبان او زلمه خلیلزاد غونډه کوي. معامله در راه است، معامله هم شخصی است. هیچ کسی از کسی نماندگی نمیکنه. یعنی با مردم مشوره نشده. هیچ کسی نگفته که اینا را برین. هیئت مذاکره کننده ما مشخص است. ما از هر گونه تلاشی که برای صلح و ثبات در افغانستان کمک کنه، تلاش صادقانه باشه. او په سوریه کې د داعش بریدونه. بشپړ خبرونه ګورئ. زه زمریلی عباسین یم. په داسې حال کې چې په هیواد کې د سیاسي جوړښتونو په هکله اندېښنې د زیاتېدو په حال کې دي، د پخواني ولسمشر مرستیال یونس قانوني د ولسمشریزو ټاکنو په هکله د اسلامي جمعیت لخوا خپل غبرګون ښودلی دی. دغه حزب وایي چې د خپل ګوند له ټاکنیز ټکټ بهر د هیڅ لوري د ملاتړ پرېکړه نه ده شوې. دوی لګیا دي چې د خپل ګوند لخوا ولسمشریزو ټاکنو ته څوک کاندید کړي. جزئیات په رپورټ کې. پر رسنیو کې د یونس قانوني د غږیز پیغام له خپرېدو داسې ښکاري چې د ولسمشریزو ټاکنو لپاره د تیاریو په لړ کې دغه ګوند کې درزونه پیدا شوي دي. آقای اکمر طرح ما را، یعنی طرح جمعیت به خاطر تغییر ساختار 100% امرای ما تایید کرد. به این خاطر ما استاد عطا امیر صاحب اسماعیل خان یک جمع کلان با مشوره با اکثریت دوستا فیصله معمی هست که از آقای اکمر موافقت نامه را بگیریم، امضا بگیریم، گارانتی های لازم را بگیریم. چون غنی حمایت نمیکنه، فقط اکمر است که میتونه غنی را از ارک بیرون بسازه. در این وسط کسی که معامله کرد به تحریک دکتر عبدالله صلاح الدین است. صلاح الدین بدون فیصله را جمعیت، بدون که کسی را در جریان قرار بده، او رفته طرف غنی. جمعیت اسلامی د یونس قانونی سرګندونو ته په غبرګون کې ویلي چې د ګوند رهبری د حزب له ټکټه بهر د هیڅ کوم ټکټ د ملاتړ پرېکړه نه ده کړې. دغه ګوند په یوه اعلامیه کې ویلي چې دوی د خپل ګوند لخوا د کاندید په معرفي کولو غور کوي. که جمعیت در انتخابات امسال با دنبال از این است که رئیس شوه و یا معاون شوه، در دنبال از این است که چگونه ساختاری سیاسی کشور دیگرگون شوه تا همگی احساس راحتی و آرامش بکنند. با او خاطر برای تغییر ساختار با همگی بخشا یا با همه جناهایی که کاندیدا شدن صحبت دارند و تا جای این عنیفی اتمر خواستایی که جمعیت داشته موافقت نشان داده. لبلی خواه جمعیت اسلامی تنجده سرچینه وی چه په جمعیت گوند که ده فردی گت و ده پلل که دولو لکبله ده گوند پر رهبری که درد پیدا شویده. معامله در راه هست، معامله هم شخصی است. هیچ کسی از کسی نماندگی نمیکنه. یعنی با مردم مشوره نشده. هیچ کسی نگفته که اینا رو برین. شما در کجا مثلا کسی دکتر عبدالله را گفته باشه برین شما نماینده مقاومت باشین، جبهه باشین، نماینده حوزه مقاومت باشین، دکتر آقای قومی باشه؟ اصلا اینا نیستن نماینده مردم افغانستان. کته هم ده حنیف اتمر دفتر ده یونس قانونی ده خبرو په حق لده نظر ور کولو لپاره حاضر نشو، خو حنیف اتمر تنجده سرچینی و ایچه ده خپل تاکنیز تکرد ده غختلی کولو لپاره ل جمعیت اسلامی سره خبری کری او ل هم خبری دوام لری. سبا قطر کې د وسلوالو طالبانو او امریکایي پلاوی ترمنځ بیا خبرې کیږي. په دغه غونډه کې زلمی خلیلزاد له وسلوالو طالبانو سره په افغان سولې خبرې کوي. د سولې علي شورا وایي دوی د قطر په پلازمینه دوها کې جوړیدونکې غونډه کې ګډون نه کوي.
ټاکل شوې وه چې سبا د قطر په پلازمینه دوها کې د زلمی خلیلزاد په مشرۍ د امریکایي پلاوي او طالب استازو ترمنځ غونډه وشي. رویټرز خبري اژانس د وسلوالو طالبانو د رهبرۍ د یو شمېر غړو له قوله لیکلي چې طالبان د قطر په غونډه کې ګډون نه کوي. طالبانو ویلي چې د غونډې په هکله په پنځو مسلو توافق ته نه دي رسېدلي، نو ځکه په غونډه کې ګډون نه کوي. بلخوا د سولې عالي شورا تمه ښودلې وه چې په دغه غونډه کې به د وسلوالو طالبانو او افغان حکومت ترمنځ خبرو ته زمینه برابره کړي. عرض میکنیم که بحث اینجا میانجیگری ایالات متحده آمریکاست. تلاش میکنه که در این نشست یا نشست های اینشونینی قناعت یا در واقع رضایت طرف برای گفتگوی مستقیم یا یک میکانیزم راهکاری پیدا بشه برای حل شروع مذاکرات بین الافغانی. د نظام څرنګوالی درې میاشتنه یوربند د زندانیانو تبادله او له افغانستان څخه د امریکایي سرتیرو د وتلو د مهال ویش معلومول هغه ټکی دي چې ویل کیږي په دغه غونډه کې به خبرې پرې کېدي. د دې نشست ما فکر میکنم که یک آتش بس سیماها و راجب خروج نیروهای خارجي و تبادله اسرا میان حکومت افغانستان و بین طالبان و امریکایان و مهمش نظام آینده. اجرایی ریاست وایی چه ده هر حقیق ونده هر کلای کوی چه پا پایله که پا افغانستان که صحبت رمانسته که گی. قرار است تا روزهای آینده نشست های در سطح منطقه در پیمان و پروسه صلح افغانستان برگزار شود. هیئت مذاکره کننده ما مشخص است. ما از هر گونه تلاش که برای صلح و ثبات در افغانستان کمک کنه، این تلاش صادقانه باشه، طبعاً حکومت افغانستان از او تلاش ها حمایت میکنه. در نړیوالو چارو پوهان وایي چې امریکا د افغانستان په سوله کې مهم رول لري، خو ټینګار کوي چې په افغانستان کې شوي پرمختګونه باید خوندي وي. گمان نمی کنم در مسائل سیاسی تا پای آخر و لایه های اساسی صداقت وجود داشته باشه، ولی اما صداقت نسبی برای کمایی کردن بعضی از ملحوظات استراتژیکشان بازم به قضیه صلح افغانستان مفید است. په همدې حال کې د سولې د عالي شورا د دارالانشا رئیس عمر داودزی پاکستان ته په څلور ورځني سفر تللی چې په افغان سوله کې د هغه هیواد رښتینې همکاري وغواړي. د پاکستان لومړي وزیر عمران خان ژمنه کړې چې له افغان دولت سره د وسلوالو طالبانو خبرو ته به زمینه برابروي. عمران خان ویلي پاکستان به د پیسو په بدل کې د چا لپاره جګړه ونه کړي. په همدې وخت کې د امریکا ولسمشر او د هند لومړي وزیر ژمنه کړې چې له افغانستان سره به ستراتیژیکو او اقتصادي همکاریو ته دوام ورکوي. د ترکیې له ټي آر ټي تلویزیون سره په مرکه کې د پاکستان لومړي وزیر عمران خان ویلي چې خپلو هڅو ته به دوام ورکړي چې وسلوال طالبان له افغان دولت سره د سولې خبرو ته قانع کړي. دا په داسې حال کې ده چې د عربي اماراتو د وزیرانو له رئیس سره په خبرو کې پاکستان او عربي متحده اماراتو هوکړه کړې چې د افغان سولې لپاره به ګډې هڅې کوي. There is no military solution in Afghanistan. د افغانستان ستونزه په جګړه نه حل کیږي. لانی کمرغه اوس ټول په دې پوښوي دي. موږ چې اوس د خپل ګاونډي لپاره کولای شو هغه دا دی چې وسلوال طالبان له امریکا او افغان دولت سره د سولې خبرو ته قانع کړو. عمران خان وویل چې د 2001 کال د سپتامبر له 11 وروسته پاکستان له امریکا سره ملګرتیا وکړه او په افغانستان د شوروي د برید پر وخت کې د پیسو په بدل کې له خپل ملګري سره وجنګېدو، خو اوس نه غواړي د پیسو په بدل کې له چا سره جګړه وکړي. Pakistan is not going to find any fight anyone's war. اوس پاکستان نه غواړي چې د پیسو په بدل کې جګړه وکړي. اوس موږ لا چا پیسې نه غواړو او نه هم د پیسو په بدل کې چا ته کار کوو. زموږ بهرنۍ تګلاره د پاکستان د خلکو په ګټه جوړه شوې ده. امریکا له افغانستان څخه د 2000 سرتیرو په وتو غور کوي. په همدې وخت کې د امریکا ولسمشر او د هند لومړي وزیر د افغانستان په حالاتو خبرې وکړې او ټینګار یې کړی چې له افغانستان سره به خپلو ستراتیژیکو همکاریو ته دوام ورکوي. رهبرانو هوکړه وکړه چې په 2019 کال کې به ستراتیژیکې اړیکې لاغښتلې کوي. له افغانستان سره د ستراتیژیکو همکاریو په لړ کې د خپلو همکاریو په دوام ټینګار وشو. دا سیبریخي چې د سیمې هیوادونه د افغانستان د سولې په هکله تر پخوا ډېر فعاله شوي، خو ویره دا ده چې دغه فعالیتونه په سیمه ایزو تربګنیو بدل نه شي. آریانا نیوز کې تمکیږو. د ټاکنو پر روان وضعیت باندې خو په آریانا کې لنډه ده ماخلو.
د ټاکنیزو شکایتونو کمیسون د یوولسو ولایتونو د ولسی جرګې ټاکنو په هکله د شکایتونو څیړنه وروستۍ کړې ده. د ټاکنو خپلواک کمیسون بیا وایي د شکایتونو کمیسون باید خپلې څیړنې دوی ته وسپاري چې د وروستیو پایلو د اعلان لپاره زمینه برابره شي. د ټاکنیزو شکایتونو کمیسون د یوولسو ولایتونو د ولسی جرګې د ټاکنو په هکله شوي شکایتونه څیړلي دي. د قانون له مخې د ټاکنیزو شکایتونو د کمیسون څیړنې وروسته لاغه پیل کیږي چې د ټاکنو لومړنۍ پایلې اعلان شي، خو لا هم د کابل ولایت لومړنۍ پایلې نه دي اعلان شوي. اروزګان، بامیان، جوزجان، زابل، پروان، دایکنډي، لغمان، پنجشیر، نیمروز، سمنګان، سرپل هغه ولایتونه دي چې شکایتونه یې پای ته رسېدلي دي. زودتر توسط کمیسیون محترم انتخابات اعلان شده بود و البته تعداد شکایات هم در هر ولایت وجود داشت. به طور متوسط ما در هر ولایت حدود 100 شکایت را در ولایات داشتیم و مراحل استنافیش البته کمتر بود، اما خوشبختانه 11 ولایت پروسش خاتمه پیدا کرده. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي چې د ټاکنیزو شکایتونو د څیړنو د پایلو د ترلاسه کیدو سره به دوی وکولی شي چې وروستۍ پایلې اعلان کړي. ما امیدوار هستیم هر چیز زودتر کمیسیون شکایت انتخاباتی یافته ها و فیصله نهایی شان و فیصله قاطی شان در رابطه به 32 ولایت که نتایج ابتدایش ما قبلا اعلان کردیم به کمیسیون ما راجع بکنه تا ما نتایج نهایی اعلان بکنیم. انګیرنې داسې دي چې که د ټاکنیزو شکایتونو کمیسون خپلې چارې په شفافیت ترسره کړي وي او شکایتونه یې بې پرې څیړلي وي، نو په وروستي نوملړ کې به د پام وړ بدون راشي. که صحیح بررسي وسي نو 80-90% په ابتدایي لیست نتایجو کې فرق راځي، او که چیرته په سمه توګه سره د شکایتو کمیسون د شکایتونو څیړنه ونه کړي، بررسي ونه کړي، په دې ملک کې امکان لري چې ناورین او بحران رامنځته شي. د ټاکنو څارونکو بنسټونه وایي چې نور باید د ولسی جرګې د ټاکنو لمن ورټوله شي. هر چیز زودتر که میشه کاری انتخابات پارلمانی باید زودتر به پایان برسه و ما نتایج نهایی را زودتر اعلان بکنیم و آماده شویم بر اصلاحات و آمادگی های انتخابات آینده. که ته هم د کابل ولایت ولسی جرګې له زرو ډېر محلونه بیا وشمیرل شي، خو لا هم 300 محلونه داسې دي چې د کمیسیون په وینا بیا شمیرنې او ارزونې ته اړتیا لري. یونس قانونی خپل وروستیو څرګندونو ته غبرګون ښودلی دی. تازه رپورټ ترلاسه کوو چې یونس قانونی د خپلو هغو څرګندونو په هکله چې د حکومت د راتلونکي او دغه راز د جمعیت اسلامي ګوند په هکله یې کړې وې ځینې تازه خبرې کړي دي. هغه ویلي دي دغه څه چې خپاره شوي دي نه ښایي ده چې باید خپاره شوي وای. میدانیم که ادبیاتی را که در یک مکالمه شخصی به کار گرفته میشه با ادبیاتی که در یک مصاحبه رسمی و یا در یک مجلس رسمی از او استفاده میشه تفاوت داره. از این لحاظ این کار زشت و نادرستی بود، اما در این حال از محتوای جریان این مکالمه تلفنی خصوصا بحث تغییر ساختار نظام برای آینده افغانستان جمع کثیری از هموطنان عزیز ما استقبال کردن و به گرمی استقبال کردن که ما از لطف و محبتشان قلبا سپاسگزاری میکنم. در این حال جمع از دوستان و عزیز کم لطف دیگر ما یا از روی مرض و یا هم از روی غرض انتقادات ناروایی را روا داشتن و با نکته‌چینه های خاص خواستن از این جریان مکالمه بهره برداری های خاص سیاسی داشته باشند. از این لحاظ ما میخواهیم به همه هموطنان عزیز خود یک بار دیگه تاکید کنم که ما از گذشته 16 سال قبل از امروز ما طرفدار تغییر ساختار نظام در افغانستان بودیم و کماکان هستیم. بیا هم خراغلاز دا هم چولان بحرانی خبرو. د اسلامي دولت نومې ډلې یادایش ویلي چې ځانوژونکو یې پرون د سوریې په رقه ښار کې څو تنه وژلي دي. د دې ښار کنټرول د هغو کوردي ملیشو په لاس کې دی چې امریکایي ملاتړ کوي. داعش په یوې خبرپاڼې کې په دې ډلې پورې تړلې د ایماق خبري اژانس خبره کړې ویلي چې په دې حمله کې 12 کسانو ته مرګ ژوبله اړولې ده. په خبرپاڼه کې نور جزئیات نه دي ورکړل شوي. د سوریې دیموکراتیکو ځواکونو تر اوسه د دغې حملې په اړه څه نه دي ویلي. دغو ځواکونو په رقه ښار چې د سوریې په شمال
ختیس کې پروت دی. په 2018 میلادي کال کې د امریکا په مشرۍ د نړیوالو هوایي ځواکونو په مرسته ولکه ټینګه کړه. د امریکا د متحده ایالاتو یو جنگی بیړۍ د رومانیا بندر ته ورسیده. په تور سمندرګي کې د امریکا جنگی بیړۍ د متحده ایالاتو له لوري د قدرت ننداره ده، ځکه چې روسیه دا سیمه له نږدې څاري. یو اس اس فورت مک هنرد لومړنی امریکایي بیړۍ دی چې په نومبر میاشت کې کریمیا ټاپو وزمې ته نږدې د روسیې او اوکراین د سمندري ځواکونو ترمنځ له لانجې وروسته تور سمندرګي ته داخلیږي. رومانیایي او امریکایي چارواکي وایي امریکایي بیړۍ د رومانیا کانستا بندر ته پرون دوشنبه ورسیده او هلته به د پنجشنبې تر ورځې پاتې شي. دا جنگی بیړۍ به وروسته د رومانیا په اوبو او نړیوالو اوبو کې د دغه هیواد له بیړیو سره ګډ تمرینونه وکړي. د خبرونو دوام ګورئ. افغانستان له 23,000 تر 15,000 ټنو جلغوزیو د تولید ظرفیت لري. دوی په دې برخه کې د خصوصي سکتور په پانګونه ټینګار کوي. مسؤلین وایي د هیواد جلغوزیو او زعفرانو ته د بهرنیو بازارونو لیوالتیا ډیره شوې ده. د کرنې او مالداری وزیر د هیواد د جلغوزیو د صادراتو د اتحادیې له مسؤلینو سره په هیواد کې د جلغوزیو د صنعت د پراختیا او په دې برخه کې د دولت او خصوصي سکتور د ګډې پانګونې او همکاریو یادونه کوي. ښاغلي دوراني زیاته کړه تر اوسه له هیواد نه بهر نږدې 1,302 ټنه جلغوزي صادر شوي. نوموړی وایي هیواد کې د جلغوزیو د تولید ظرفیت لوړ دی او په دې برخه کې باید زیات کار ترسره شي. که چیرې 23,000 ټنه هغه حد یا اقل موږ تولید وکړو او نورې پروسس نه کړو، صرف د تورو زرغوزو لکه دا اوس چې موږ چین ته یا بل چېرته صادروو، په اوسني قیمت وي، د کابل په نرخ وي، نو موږ $920 میلیونه ډالره کاروبار دی. او که حد یا اعظمي موږ 15,000 ټنه تولید کړو، د هغو ما اوس په کلکولیټر حساب کړه څه د پاسه 1.4 میلیارده ډالره کېږي. د سوداګرۍ خونې مسؤلین هم وایي چې د چین سربیره د افغانستان جلغوزیو او زعفرانو د صادراتو لپاره ترکیه هم لیواله ده چې سوداګري یې پیل کړي. یکی از موضوعاتی که بحث شد او صادرات جلغوزه و زعفران افغانستان به ترکیه بود. ترکیه علاقمند است که محصولات ما را خریداری کنند. د هیواد د جلغوزیو د صادراتو د ټولنې مسؤلین وایي که څه هم تر یو برید افغان حکومت په دې برخه کې کار کړی، خو زیاتوي چې د وزارتونو او اداراتو ترمنځ نه همغږي ستونزې زیاتې کړي. د افغانستان د جلغوزی اتحادیې دا غوښتنه ده چې باید په افغانستان کې یو استراتیژیک پلان له مخې مختصر ټول دولت او هغه تجاران چې پانګونه کوي لاړ شو. د چارو شنون کې وایي که افغان حکومت وتوانیږي چې د جلغوزیو د پروسس په برخه کې پانګونه جذب کړي، نو په دې سره به مو په هیواد کې لسګونه زره کسان په کار بوخت شي. په آریانا نیوز کې د هوا د حالاتو اټکل او په آریانا کې د خبرونو پای. اټکل شوی چې سبا به په کابل کې اسمان شین وي، د تودوخې لوړه درجه ته ټیټه منفی درې، هرات کې اسمان ځای ځای وریځ، د تودوخې لوړه درجه شپاړس ټیټه شپږ، مزار شریف کې اسمان ځای ځای وریځ، د تودوخې لوړه درجه دولس ټیټه درې، ختیځ جلال آباد کې اسمان شین، د تودوخې لوړه درجه اولس ټیټه پنځه، سویل کندهار کې لمر، د تودوخې لوړه درجه اولس ټیټه اووه، او غزني کې هم لمر، د تودوخې لوړه درجه شپږ ټیټه یا منفي پنځه. د دې ساعت خبرونه په همدې ځای پای ته رسیږي. پاک الله مالک.